ګران افغانانو سهار په خیر. زه د تاسو ټول نه هیله لرم چې زما دغه کله ټول سیاسي مشرانو ته، سیاسي شنونکو ته، قومي مشرانو ته او هر هغه افغان ته ورسوي چې د نړۍ په هر ګوټ کې اوسېږي او دا خپله وجیبه او فریضه وګڼئ. عزیزانو، هغسې چې ما او تا فکر کوو قضیه د هغې نه ډېره زیاته جدي، مهمه او حساسه ده. تاسو باندې زه یو کلپ غواړم چې در وګورم، وروسته هغې به بیا سره تبصرې وکړو. تاسو دا کلپ اول وګورئ. پس اگر بکگراند در جغرافیای تاجیکاست، پس بلخ در کجاست، هرات در کجاست؟ اینا مربوطه که میشه. خب ما اگر محاسبه ما باشه که اکثریت باشنده های یک ولایت کدام قوم است و به اساس زوی محاسبه را انجام داده باشیم، بله بگرام هم همینطور از بلخ هم از تاجیکاست، هرات هم از تاجیکاست و تمام شمال و شمال شرق افغانستان بر اساس اکثریت و اقلیت باشنده های قومی میتونه در این محاسبه باشه. تاسو دقیق واورېده چې ستا هیواد په قومونو باندې ویشي. وایي بدخشان، مزار، هرات، پلانکی د تاجکانو، یعنی بعضې ولایت به هزارګانو ته ورکوي، بعضې به پښتنو ته ورکوي. دا یعنی تجزیه، یعنی د تجزیې فکر په نړیواله سطحه باندې بیانېږي او موږ ورته غلي ناست یو. او دا کم ټیک ټاک اکاونټ نه کېږي، دا یو نړیوال تلویزیون څخه نشریږي. او تاسو خبر استئ چې په نړۍ کې داسې سیاسي کړۍ لرو چې دغسې موضوعات او دغسې خبرو پسې ګرځي تر څو مداخله وکړي او پکې معیان ونیسي. او دغه فکر جوړول د افغانستان خلکو ته دا کورمنځي یا داخلي جګړو ته لاره هواروي. دا اوسنی فکر نه ده. د تجزیې فکر ستا په هېواد کې 100 کاله له مخه شروع دی او ډېری دې خلکو قربانیان ورکړه، ځانونه یې قربان کړه دې فکر ته. ګران عزیزانو، د پسې هېوادونه ولاړ دي لکه ایران یا هر هېواد چې وي. دا قضیه مهمه ونیسئ، جدي ونیسئ او بالاخره د کورمنځي او داخلي جګړو مخنیوی هم وکئ او خپله خاوره همدغسې چې واحد هم ساتله ده، واحد یې وساتئ.